الله الرحمن الرحیم بیا هم ښه راغلاست هیله لرم چې ټول به روغ جوړ او د صحت جامې ګون په تن وي. نن موږ تاسې پر دې باندې بحث کوو چې څنګه کولی شو پی ایچ پي کې کنټرولرز جوړ کړو. نو لومړی به زه دغه پی ایچ پي کوم پروجیکټ چې دی دا به رن کړم. ارټیسن سارو کمانډ انټر کوو. نو زموږ ستاسې پی ایچ پي سرور رن کېږي، دا پروجیکټ رن کېږي. زه به راسم کروم به خلاص کړم او په کروم کې موږ تاسې هغه ای پي چې دی هغه به رن کړو. که اوس موږ تاسې وګورو دغه زموږ تاسې کوم فایل چې دی د پی ایچ پي دا ډیزاین چې دی چېرې موږ تاسې پر ورک باندې کلیک وکړو موږ ته فور ناټ پاوند ایرر راکوي. نو څنګه کولی شو چې دغه راوټونه ورسم کړو او کنټرولر استعمال کړو. نو موږ تاسې راځو خپل د فایل ته راځو که وګورو دلته موږ تاسې دا زموږ تاسې لپاره هغه بیسکس سټاټیک کنټرول راوټونه چې هغه موږ تاسې جوړ کړي وو. موږ تاسې راځو لومړی خپله یو کنټرولر جوړوو. څنګه په پی ایچ پي کې موږ تاسې کنټرولر جوړولی شو. که چېرې موږ تاسې راسو دلته وګورو د اپس فایل ته راسو، په اپس کې ایچ ټي ټي پي ته راسو، هلته کنټرولرز وګورو. په کنټرولرز کې یوازې د پی ایچ پي په نامه موږ تاسې یو کنټرولرز لرو. نو د دغه کنټرولر د جوړولو لپاره موږ تاسې باید ځان ته مشخص یو نوي کنټرولرونه جوړ کړو د هر یوه لپاره، لکه هوم کنټرولر، ورک کنټرولرز، یعنې د دغه هر راوټ لپاره موږ تاسې غواړو کنټرولر جوړ کړو. نو راځو موږ تاسې بیا هم یو نوی ټرمینل دلته خلاصوو. که چېرې وګورو نو دلته بیا هم پی ایچ پي ارټیسن میک کمانډ څخه راخو بیا کولن استفاده کنټرولر. کله چې موږ غواړو دغه کنټرولر جوړ کړو نو موږ تاسې راځو اوس خپل د کنټرولر نوم ورکوو. لومړی زه غواړم د هوم کنټرولر جوړ کړم. دا انټر بټن باندې کنټرولر که وګورو دلته هوم کنټرولر موږ تاسې ته جوړ شو. د هغه وروسته بیا هم زه راځم یوازې دا نوم یې تغیر کوم، ورک کنټرولر پر نامه یې جوړوم. ورک کنټرولر موږ تاسې ته جوړ شو کنټرولر چې موږ تاسې او شپږم کنټرولر که موږ تاسې درته وګورو 5 کنټرولر جوړ شوي. شپږم کنټرولر چې موږ تاسې لرو هغه هم د کنټاکټ کنټرولر دی. اوس راسو موږ تاسې چېرې وګورو کنټرولر ته په اباوټ کنټرولر باندې کلیک وکړو. نو دلته موږ تاسې که وګورو اباوټ کنټرولر دی. نو دلته موږ تاسې صرف یو فنکشن چې ورته جوړوو، هغه فنکشن چې موږ تاسې ته راوټ فټ کوي، نو د هغه فنکشن رزلټ موږ تاسې دغه ته ریټرن کوو یا یې ورستوو. نو راځو دلته موږ تاسې یو پبلیک فنکشن جوړو. پبلیک د انډیکس په نامه زه یو فنکشن جوړوم او همدغه فنکشن موږ تاسې ته ریټرن کوي ویو. او ویو کې موږ سټرینګ یعنې دغه د اباوټ پیج موږ تاسې ته ریټرن کوي دغه فنکشن. همدغسې دغه فنکشن کاپي کوو او راځو د بلاک کنټرولر ته. که چېرې وګورو د بلاک کنټرولر هم موږ ته د بلاک پیج ریټرن کوي. که راسو موږ تاسې ته د کنټاکټ کنټرولر ته همداسې دغه کنټاکټ کنټرولر چې دی هغه موږ تاسې ته د کنټاکټ پیج ریټرن کوي. که راسو کنټرولرز پیج کې خپل دی هوم کنټرولر، که هوم کنټرولر ته راسو هوم کنټرولر موږ تاسې ته د انډیکس پیج ریټرن کوي، یعنې انډیکس ډاټ پی ایچ پي. بلیک ډاټ پی ایچ پي که راسو دغه سرویس کنټرولر ته نو هغه موږ تاسې ته د سرویسز پیج رن کوي. او که چېرې موږ ته راسو د ورک کنټرولر ته نو دا موږ تاسې ته د ورک پیج چې دی هغه رن کوي. دا زموږ تاسې کنټرولر جوړ شو. څنګه کولی شو چې د کنټرولر څخه استفاده وکړو. نو راځو بېرته هم زموږ ویوز ته راوټس ته راځو. په راوټس کې ویب ډاټ پی ایچ پي ته راځو. که ویب ډاټ پی ایچ پي ته راسو دلته موږ تاسې ټول هغه کنټرولرونه باید یوز کړو، یعنې استفاده کړو. یوز فارورډ سلاش بیا موږ تاسې د ایچ ټي ټي پي فولډر لرو. په هغه کې موږ تاسې که وګورو د ایچ ټي ټي پي په فولډر کې موږ تاسې د کنټرولرز په نامه فولډر او په دغه فولډر کې د کنټرولرز په فولډر کې موږ تاسې وګورو اف ته رالو. په کې ایچ ټي پي ته په هغه کې کنټرولرز ته رالو. په کنټرولرز کې اباوټ کنټرولرز یا هوم کنټرولرز. موږ تاسې دغه یو فایل موږ تاسې وکاروئ. نو راځو دغه فنکشن ته. د دې فنکشن پر ځای موږ تاسې دغه د راوټ کیټ څخه استفاده نه کوو.
یوازې موږ تاسې دلته د راوټ ګیټ فانکشن څخه استفاده کوو او دغه فانکشن ته موږ تاسې یو خپل ارې وپاسو او یو بل هغه راوټ وپاسو. نو که چېرې دغه راوټ موجود و نو موږ تاسې ته په ارې کې موږ تاسې هوم کنټرولر استفاده کوو. هوم کنټرولر کله چې موږ تاسې وایي هوم کنټرولر استفاده کوي یعنې د هوم کنټرولر هغه کلاس راوخت هوم کنټرولر کلاس استفاده کوو. له هغه څخه کلاس کې کومه انډیکس فنکشن چې ده هغه فنکشن ته موږ تاسې کال کوو. که چېرې زه دا سیو کړمه او راسم خپله و ویوز ته که راسو موږ تاسې دغه د لیاوټس د هیډرز فایل ته راسو که په هیډر کې موږ تاسې وګورو دلته هغه کوم د ویوز فایلونه چې موږ تاسې وینو یعنې هغه انډیکس ډاټ ایچ ټي ایم ایل چې دلته موږ تاسې کله دغه پر چمپر باندې موږ تاسې کلیک وکړو باید دی موږ ته کوم فایل راپورته کړي نو موږ تاسې دلته یو ار ال فنکشن ته کال کوو او هغه ته موږ تاسې خپله دغه انډیکس یا دغه راوټس کله استفاده کوو موږ تاسې ته وایي چې انډیکس. چېرې زه دا سیو کړمه او راسو موږ تاسې خپل پروګرام ته او خپله دغه که وګورو موږ هغه عمومي راوټس نه لرو نو د دغه عمومي راوټس د پیدا کولو لپاره باید موږ تاسې خپله د یو آر ایل هم ورته مشخص کړو. نو بیا هم راځو موږ تاسې خپل فایل ته او دلته وګورو راوټ ناټ فاوند نو موږ تاسې په راوټ کې مشکل دی که وګورو دلته د راوټ سپیلینګ غلط شوی دی نو یوه ایو کوو او دا سیو کوو. که چېرې اوس راسو موږ تاسې دا پروګرام رن کړو موږ تاسې که چېرې پر هوم کلیک وکړو انډیکس فایل خو انډیکس فایل موږ ته نه راپورته کوي نو د دغه مشکل د حلولو لپاره موږ تاسې باید یو بل سلش انډیکس کنټرولر هم جوړ کړو. نو موږ تاسې راځو بېرته دغه فایل ډوپلیکیټ کوو او سلش انډیکس همدا دغه کنټرولر څخه کار اخلي. که چېرې اوس راسو موږ تاسې دا سیو کړو او راسو پر هوم باندې کلیک وکړو نو هغه فایل موږ ته راپورته کوي. که په چمپر باندې کلیک وکړو هم نو هوم پیج موږ ته راځي. نو همداسې راځو دغه نور کنټرولرونه هم یوز کوو دا ټول ډوپلیکیټ کوو یعنې له هغه وروسته موږ تاسې ورک کنټرولر لرو بیا سرویسز کنټرولر لرو له هغه وروسته موږ تاسې اباوټ کنټرولر لرو له هغه وروسته موږ تاسې هم یو بل کنټرولر چې د بلاګ کنټرولر لرو له هغه وروسته موږ تاسې بل هم د کنټاکټ کنټرولر موږ تاسې لرو. نو راځو دغه فنکشنونه ټول سره ډوپلیکیټ کوو. انډیکس فایل دی یعنې سلش انډیکس سلش ورک نو دا هم د ورک کنټرولر څخه استفاده کوي یعنې ورک کنټرولر سلش سرویسز دا هم د سرویسز کنټرولر څخه استفاده کوي او بل موږ تاسې اباوټ لرو دا هم د اباوټ کنټرولر څخه استفاده کوي سلش اباوټ سلش بلاګ دا هم د بلاګ کنټرولر څخه استفاده کوي او سلش کنټاکټ او دا هم زموږ ستاسې لپاره د کنټاکټ ټیبل څخه کنټرولر څخه استفاده کوي. دا کنټرولرونه موږ ستاسې لپاره جوړ شوي که چېرې موږ تاسې اوس پر دلته پر ورک باندې کلیک وکړو نو ورک ډاټ ایچ ټي ایم ایل خو ایرر چېرې موجود دی ایرر اصلا دلته موږ تاسې په هیډرز فایل کې موږ تاسې که وګورو په هیډر فایل کې موږ تاسې ایررز لرو یعنې هیډر فایل کې موږ تاسې باید خپل کنټرولرونه یا راوټونه مشخص کړو. هیډر فایل ته راځو که چېرې وګورو دا چمپر موږ جوړ کړی دی انډیکس هوم لپاره مو جوړ کړی نو د ورک لپاره هم موږ تاسې کولی شو چې همداسې یو کنټرولر جوړ کړو یو آر ایل او دلته موږ تاسې د ورک لپاره چې دی هغه موږ تاسې د ورک انډیکس غواړو چې ریټرن کړي ورک دا په هیډر فایل کې ګورو د
دغه وروسته موږ تاسې سرویسز لرو او دلته سرویسز که وګورو دا ټول د سرویسز فایل موږ تاسې ته ریټرن کوي نو موږ تاسې هم دا راوټس ټول تغییروو سرویسز ته د هغه وروسته موږ تاسې about ډاټ ایچ ټي ایم ایل فایل لرو یعنې دغه about باید سرویسز about فایل موږ ته ریټرن کړي که وګورو بلاګ لرو دا باید URL د بلاګ راواخلي او که موږ تاسې اخرنی وګورو هغه هم کنټاکټ دی چې دا د کنټرول اس کوم او راسم دا ځلې موږ تاسې دغه فایل یوازې ورک کړو نو د ورک فایل راته په سرویسز کلیک وکړو موږ ته سرویسز پیج راغی که په اباوټ کلیک وکړو دا اباوټ پیج راغی که په بلاګ کلیک وکړو موږ ته هغه د بلاګ پیج راغی او که موږ تاسې په کنټاکټ کلیک وکړو نو هغه د کنټاکټ کوم فورم چې دی هغه به موږ ته راوړي نو دا و هغه راوټ چې موږ تاسې سم کړه که په ورډپریس کې وکړو هم دا سرویسز پیج موږ ته راځي نو دا و د PHP کنټرول